السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم نوید احمد چوهان. تاسو ګورئ چوهان ټیک. ګرانو کتونکو، تاسو کتی شئ چې دا کوم پروفایل لپاره ما دا تصویر جوړ کړلی، دا تاسو ډېر په اسانۍ سره جوړولی شئ. ویډیو اخره پورې وګورئ. پیسې روان دی. ډېر کتونکي چې دي هغه د خپل ټیم دپاره داسې لوګو چې د هغه جوړول غواړي. نو که د چا خواهش چې ما داسې لوګو جوړه کړئ، نو انشاءالله دا ویډیو پوره وګورئ. تاسو په دې ویډیو کې د دې لوګو جوړولو طریقه ډېره زیاته په اسانه زده کړئ. که ویډیو مو خوښه شوه نو د خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. ډېره مننه. تاسو به راشئ د پلی سټور نه به اردو ډیزاینر نوم باندې یو ایپس دی، هغه به ډاونلوډ کړئ. کله چې تاسو ډاونلوډ کړو بیا به دا کولو کوئ. کله چې دا تاسو کولو کړو دلته به راشئ نیو ډیسیژن باندې به کلیک وکړئ او د دې ځای نه به سکویر کوم چې دی دا سکویر دا به تاسو سلیکټ کړئ. کله چې دا تاسو سلیکټ کړو دلته په بیسیک باندې کلیک وکړئ. بیسیک نه تاسو دلته یو دایره نما شکل چې کوم دی دا دایره ده، دا به دې ځای تاسو سلیکټ کړئ. کله چې دا تاسو سلیکټ کړئ دلته تاسو کتی شئ دا سیټ چې دا به داسې راکاږئ لږ ځان سیټ ته، دا به داسې راغټ شي. ټیک شو. دا چې داسې راغټ شو نو د دې کلر تاسو خپل زلمو لپاره جوړوئ، نو دلته به دې له به زیړ کلر چې دی دا به تاسو دې کلر ته راشئ. د دې ځای نه کوم زیړ کلر چې دی به تاسو سلیکټ کړئ. ټیک ده. ما سلیکټ کړو. ټیک ده. چې کله تاسو دا سلیکټ کړو نو دلته به راشي تاسو چې دې دا بارډر چې کوم دی دا کوم بایر سیټ ته آوټلاین چې دی دې له موږ کلر ورکړئ، نو دلته به په دې بارډر باندې کلیک وکړئ. ټیک ده. دا کلر تاسو بدلولی هم شئ. دا ټیک دی. تور صحیح دی. تاسو چې دې لاین دا سیج چې دا موږ لغټ کړئ دلته په دې ویټ باندې کلیک وکړئ او داسې به دې دا سیج چې دا به تاسو داسې لږ راغټ کړئ. ټیک شو. دا چې کله تاسو داسې راغټ کړو بیا به دلته لاړ شئ ډایرکټ باره لیر دی، په دې لیر باندې به کلیک وکړئ. ټیک ده. دې ځای نه به دا ټالۍ نشان دی، په دې ټاله باندې به کلیک وکړئ. دې ځای نه به دی لاک کړئ چې دې تاسو نه اخوا دېخوا کېږي نه. ټیک شو. بیا به دغسې ایډیټ نیو باندې به کلیک وکړئ. ایډیټ نیو باندې چې کلیک وکړو کله تاسو به لاړ شئ ګیلرۍ ته. د ګیلرۍ نه به هغه تصویر راوالی چې د کوم تصویر تاسو بیکګراوند ختم کړئ. که چاله د بیکګراوند د ختمولو طریقه نه ورځي نو تاسو ته په دې بله ویډیو کې ما د هغې طریقه ښودله. تاسو د کروم بروزر نه تاسو ډېر په اسانۍ سره د خپل تصویر بیکګراوند ختمولی شئ. دلته اوس زه رالم د ګیلرۍ نه دا تصویر دی دا ما سلیکټ کړو، دا به داسې راغټ کړئ. دا تصویر ما داسې راغټ کړو. ټیک شوه. نو تاسو به اوس څه وکړئ، تاسو به دوباره لاړ شئ په ډي سلیکټ باندې به کلیک وکړئ، بیا به په ایډیټ نیو باندې وکړئ، دوباره به لاړ شئ شیپ نه به بل تصویر راوالئ. ټیک شو. دا شیپ دی، په دې شیپ باندې به کلیک وکړئ. دایره تاسو راواغسته، دا به دومره غټه کړئ څومره چې دا بله دایره دی داسې به راغټه کړئ. څنګه دایره چې دا ما په دې باندې له پاسه ولګوله. ټیک شوه. کله چې دا تاسو ولګوله بیا په دوباره باندې به لیر ته لاړ شئ. پاس لیر دی، دې لیر ته به واپس لاړ شئ. لیر ته چې کله لاړئ دا تاسو کتی شئ کوم دا تصویر دی په دې تصویر باندې به د تصویر او دایره چې دا دواړه سلیکټ کړئ، بیا به لیکل ماسک. ټیک شو. دا ماسک لیکل په دې باندې به کلیک وکړئ. اوس دا ګورئ دا تصویر چې زما کټ شو دی، اوس ډېر غټ دی، دا به تاسو واپس راوړو کېږئ. ټیک شو. دا خپل تصویر چې دی ما داسې ولګوو. ټیک شو. که تاسو وایئ دلته موږ بل تصویر ولګولی نو دغسې تاسو لاړ شئ په دوباره باندې ګیلرۍ ته، د ګیلرۍ نه بل تصویر راواخلئ. مطلب ما سره د وهاب ریاض تصویر د هغه ځان سره زه لګول غواړم، نو زه لاړم ګیلرۍ ته، د ګیلرۍ نه به هغه تصویر زه اوس راواخلم. دا تصویر دی ما راواغسته، دی به هم دغسې راوړوکی کړم. که تاسو غواړئ چې په دې باندې موږ خپل نوم ولیکلی نو لاندې بیا به دا دې ځای نه به واپس شئ، لاړ به شئ ایډیټ ټیکسټ ته. ایډیټ ټیکسټ چې دی دلته به خپل نوم تاسو ولیکئ. دلته ما خپل نوم ولیکو، بیا به راشئ دلته ایډیټ ټو پیپر باندې به کلیک وکړئ. که تاسو وایئ چې د دې نوم کلر موږ بدل کړئ، لاندې دا کلر دی، دې نه تاسو کلر چې دی بدلولی هم شئ. ټیک ته. دا کلر ما بدل کړو. دلته دا آوټلاین چې دی دغسې چې دی تاسو د خپل فیسبوک پروفایل لپاره تصویر جوړولی شئ. امید ساتم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي. که ویډیو مو خوښه شوي نو د نورو ملګرو سره یې لازمي شیر کړئ. ډېره زیاته مننه به وي.